شاعرای کې د نورزی استا خپل ډیکشنری دا بس لفظونه ورټوم په شاعرای کې هر ورځ د دغه پر پمن نشته نه چا شنبه په شاعرای کې سچ لیک نو محمد ازان تا ګوره په چا ځان نه کې بمبا په شاعرای کې ډیر مننه د دې شعرونو لیکوال محمد شهدا بابا یو جهان منو کوم په نیمه فن کې موږ سره یو داس شخصیت نسته یقین کوي چې هغه خبر یو واړه خلا او غټي خبرې کول نه غواړم تاسو په خپل ډېر خپې جن یا جانه پہچان نوم ډېر ادب احترام سره واسف الله واسف سره ته بلنه ورکوم چې راشي موږ خپل کلام وایي دا صدر صاحب په اجازت دا خوک صاحب دا شاه سوار سکون صاحب فاروق نیاز بین رومان صاحب پاچا صاحب عنایت صاحب او دلتا ناست ټولو مرګرو زه ډېر ممنون یم چې شاه سوار سکون راته پرون میسج وکړو نو زما نیکمل صاحب خو بسوس زما کلیوال ورته ووایه ځکه چې زما د نوکری چې کوم ځای دی نو هغه هم د دې کلي کې دی زه ما سره خدا داسې څه نشته خو چې زه را روانېدم د هغې نه نیمه ګنټه مخکې سمارټ ګوډ څو شعرونه په عمدې موبایل کې اوس خدا دور دی عمدې کې ما ځان سره ولیکل نو نوي هغه عمدې دپاره دا دې محفل حقیقت مانو کې پکم ځای کې پکم وطن پکم علاقه کې چې دا د ادب د شاعرۍ او ادب سره مینه دا محفل را جوړي نو هغلته حقیقت مانو کې د هغه خلکو په ذهنونو کې نوي خیالات د امن د مینې د کرکې نه د نفرت دا یو تحریک جوړیږي په دې چراغ ادبی سنگر د دې دې پروګرام باندې خوک صاحب لا صدر صاحب نیکمل مظلوم خټک صاحب لا او دې ټول محفل ته زه مبارکي ورکوم او داسې محفلونه امید لرم چې بیا بیا به او دلته خوار میاشت کیږي الله دې مونږ هم توفیق راکړي چې دلته نه راځو او ستاسو دا نوي خیالات او نوي نوي کلامونه اورو نو دې سره مونږ کې هم په دې بوډاتوب کې بیا ځواني راشي بهرحال زما به شعرونه دومره ښه ښه شعرونه او دومره ښه ښه نظمونه ما واورېده چې زما دا ټول هر څه به مات ګوړي خو هغه مات ګوډ هم زه یو اعزاز ګڼم چې تاسو سره شریک کړم دا یو زوړ غزل څو شعرونه د هغې نه پس دغه مات ګوډ چې نوي څه لیکلي دا به زه تاسو سره شیر کړم د صدر صاحب په اجازت وی هغوی فساد لرلو شر لرلو هغوی فساد لرلو شر لرلو مونږ د امن لوی لخکر لرلو او د محبت رڼا در ورسېده د محبت رڼا در ورسېده مینې سپوږمۍ لرله نور لرلو او د محبت رڼا در ورسېده مینې سپوږمۍ لرله نور لرلو او ما درته نه وي د نظره بشي ما درته نه وي د نظره بشي حاسد قاتل قاتل نظر لرلو او دلته دمیله به مرغۍ راتللي دلته دمیله به مرغۍ راتللي غرونو چینار لرو نختر لرلو او هاغه سپیزلي خلک چرته لاړه چې دعاګانو به اثر لرلو دا صدر صاحب په اجازت دا اوس راتلونکي راتلو نه مخکې ما سمات ګوټ ټکي ولیکل تاسو سره شریکومه که څه کمی زیاتې پکې نو بخنه به غواړم ځکه چې په لومړي ځل ما هم لا دویم ځل باندې نظر پې نه دی اچولې وی ځان له خپل جهان راوړم منې کنا ځان له خپل جهان راوړم منې کنا او بے ادبی معافی او کوی نو دی اذان ته یو سیکنڈ لگ سب دا غزل مطلب دا
زان لخپل جهان راوړم منی کنا زړه مې جانان راوړم منی کنا او شیر دی چې خپل لاس کې با خپل ګوته ونیسم خپل لاس کې با خپل ګوته ونیسم زان پورې بزان راوړم منی کنا او عقل بدایش شیر دی چې خپل لاس کې با خپل ګوته ونیسم زان پورې بزان راوړم منی کنا او عقل بدایش پخپو کې کیناوم عقل بدایش پخپو کې کیناوم زمکه لا اسمان راوړم منی کنا او تیر د لیونتوب د حد لاړما تیر د لیونتوب د حد لاړما سری بګریوان راوړم منی کنا او زدی خپل نصیب ته فکر وړایم زدی خپل نصیب ته فکر وړایم گٹھے نہ تاوان روڑم منے کنا او صدر صاحب شیر دے چی خلق کوئی کاف نہ خاپیری روڑی خلق کوئی کاف نہ خاپیری روڑی زت توربان روڑم منے کنا خلق کوئی کاف نہ خاپیری روڑی زت توربان روڑم منے کنا او شیدا صاحب شیر دے چی مینه باندې کلک عقیده لرم مینه باندې کلک عقیده لرم بیا بیا پی ایمان راوړم منی کنا مینه باندې کلک عقیده لرم بیا بیا پی ایمان راوړم منی کنا او خلق د غزا میدان خلق د غزا د میدان ویش کوي خلق د غزا د میدان ویش کوي زت شهیدان راوړم منی کنا او مقتد چتاب د واصف غزل کی زان کا تو تاب د واصف غزل کی زان کا تو زیدر ل دیوان روڑم منی کنا تیرا مننا.